د ازادي رادیو په دې خبري ټولګه کې مو زه اجمل اند هرکلی کوم. د قبایلی سیمو اوسیدونکي چې د ډیورن کرخې ته نږدې پراته دي، د خپلو سیمو څخه په تیښته دي او د پاکستان له حکومت څخه غواړي چې لارې ورته پرانیزي څو خپلې کورنۍ امن سیمو ته ورسوي. پاکستاني پوځ د ډیورن کرخې ته نږدې په شمالي وزیرستان کې د طالبانو پر ضد د څه مودې راهیسې پوځي عملیات پیل کړي. د هیواد د تیر یک شنبې په ورځ اعلان وکړ چې د شمالي وزیرستان قبایلي سیمې ته ځکني ځواکونه، توپخانه او جنګي هیلیکوپټرې استوي. په شمالي وزیرستان کې د طالب وسلوالو پر ضد له ډېرې مودې راهیسې عملیات تنظیم شوي وو. امنیتي ځواکونو دې سیمې ته تللې لارې تړلې دي. د عراق صدراعظم نوري المالکي او یو شمېر نورو شیعه او سني مشرانو په عراق کې د ملي وحدت د ټینګښت غوښتنه کړې ده. دا غوښتنه د عراق د شیعه، سنی او کورد مشرانو له غونډې وروسته کیږي. دوی پرون په بغداد کې د تړلو دروازو تر شا خپلو کې خبرې وکړې. په عراق کې د ملي وحدت د ټینګېدو غوښتنه په داسې حال کې کیږي چې د امریکا د متحده ایالاتونو ولسمشر باراک اوباما د عراق او شام د اسلامي دولت په نوم د وسلوالې ډلې پر ضد د پوځي اقداماتو پر انتخاب غور کوي. له القاعده شبکې څخه دا بېله شوې ډله دا مهال د عراق په شمال کې په ګڼو سنی میشتو سیمو واک چلوي. په عین حال کې د عراق د بهرنیو چارو وزیر هوشیار زیباری د هغو اړیکو په باب چې بغداد د دې هیواد د کړکیچ په اړه له ګاونډیو هیوادونو سره نیولي په یوه تلویزیوني مرکه کې وویل: هو، سیمه ایز او نړیوال عام دریز د عراق د تروریزم ضد هلو ځلو او د هغو ټولو ولایتونو د بیا امن کولو او تر واک لاندې راوستلو ملاتړ کوي چې له کنټروله وتلي دي. ټول هیوادونه هغه ګواښونه درکوي چې نه یوازې د عراق امنیت، بلکې دوی ته هم متوجه دي. په راتلونکو دو ورځو کې به د اسلامي همکاریو د سازمان د بهرنیو چارو د وزیرانو یوه مهمه غونډه وشي. مصر د الجزیری خبریال عبدالله شامی له زندانه خوشی کړی دی. د خبریال د 15 میاشتو رئیس د خپل بند پر ضد د نه خوړو احتساب کړی و. عبدالله شامی د اگست په 14 نیټه هغه مهال په قاهره کې نیول شوی و چې پولیسو د لری کړی شوی ولسمشر محمد مرسی ملاتړ خورول. د پولیسو دا اقدام په داسې نښتو واوښت چې په ترڅ کې سلګونه کسان ووژل شول. عبدالله شامی روغتیایي ستونزې پیدا کړې وې او له همدې کبله د مصر لوی څارنوال د نوموړي د خوشي کېدو امر کړی دی. د الجزیرې تلویزیون دا خبریال په داسې حال کې چې د بندیانو سپین یونیفورمې پتن و او کمزورې ښکارېده، پرون په قاهره کې د پولیسو له یو مرکز څخه راووت. امریکایي چارواکي وایي چې په 2012 میلادي کال کې په لیبیا کې د دې هیواد پر کنسلګرۍ د برید مشکوک کس به د امریکا په متحده ایالاتونو کې محاکمه کړي. احمد ابو خطاله د جون په 15 نیټه په لیبیا کې د ځانګړو امریکایي ځواکونو لخوا ونیول شو. د امریکا د دفاع وزارت ویلي ابو خطاله به د ګوانتنامو په زندان کې په پوځي محکمه کې محاکمه نشي. سپینې ماڼۍ پرون وویل ولسمشر باراک اوباما د نوموړي د نیولو لپاره د ځانګړو عملیاتو امر ورکړی و. امریکا ګمان کوي چې احمد ابو خطاله د بنغازي په برید کې مهم رول درلود. په دې برید کې په لیبیا کې د امریکا د سفیر کریسټیفن په ګډون څو امریکایي ډیپلوماټان وشل شوي وو. د نیویارک په یوې مساعدې کې د 1855 میلادي کال یو نادر پوستي ټیکټ په 9.5 میلیونو امریکایي ډالرو چې یو ریکارډ یا بې سابقه بیه ده وپلورل شو. دا د لیلامۍ یا مزایدې تنظیمونکو ویلي دا تر ټولو قیمتي پوستي ټیکټ دی چې تر اوسه په لیلامۍ کې پلورل شوی او د وزن او اندازې له پلوه هم ډیر ارزښتمند دی. باور دی چې د برتانوي ګویانا د 1 سنټ دا پوستي ټیکټ د خپل ډول یوازینی ټیکټ وی چې تر اوسه شته. دوستانو، د ازادۍ راډیو دا خبري ټولګه هم دومره وه. د دې او نورو خبرونو لپاره زموږ ویب پاڼه کتلی شئ. ازادي راډیو ډاټ کام مو د ویب پاڼې ادرس دی. تر بیا مو خدای مل شه. ازادي راډیو هر سهار له 8 بجو ټول ورځ تر 8 بجو په منځنۍ صفه 12 شپږ نوي او اف ام 3.5.